السلام عليكم بس دار وتليو ما زيغري وقتا سكولانو يريا دا ما شاء الله كشلا خور ما زيغراي بشون غراي مي اغدا نورمال غري دي سرا شكل خان دو دي غبار خان دو دي مالك جان دو دي خطكو دي كانا ها دا چكو ما دا داتم ما زيوري دسكي واك ما كوكو من خو هر مروت دا سے تور غند شکار یو خود فلٹر ملٹر مگن لگو دا خوند راکے امر غم نی وای پوزیشن من وچ مروت وال جوړ کړه دا امر غته ملش کی هغه پونستان مستان ګولې ور کړ ما زو پستر کې بیا واپس ور وښنه وی راندا مو خیر دی مروت تا خلې چی گا کتارو نه دی زو چونه پرزې آها تا پر بیا جا ډاکټر نستا بیا بده ګرد ګرد تر شورو یہ وڑا سرا ڈکی بس خوش موسم دا خور زیڑا ہے مازی گرا دا ماشاء اللہ یا اللہ مارا تو باندھے دگا سے کرم مارا وے خور موسم پچے ساتے ہاں مورا ڈیر یاران دوستان ملگری چی دی کنسٹرکشن کمپنی والدی مزوران دی مزوری تا راجی دالتا کان چی موسم مورتا خوشی بے بدو خوش رئی خوان به کار ور کوي استری کیږي بن مزوری غان دی خو کوي او جای بل جای هدا پاکستان ور ندی تا منیسٹران خو دې خدای پاک ته سي پي وي اورږي کی کپ ما خلی کن الا پاک دې تړي تنګاری کی کن دا دوله برکت در په دری او دوله برکت ګردا پاټه دي دوکه سره جوړی دي ها یو هدا بل هدا سره پاپا جارو دا خو پیندا ها دا پیندا غوښ چې ټومبا ورو غوښ چې ټومبا نه ها ها ول ما کده چوتا اے وترا واچا ما پیندا جرا سیندی کرونا دا هې خدای دې کور ودان کا چې سیدې ودانو هاي با شکیل خان ټیکټ مې تاو کو فرانت سیټ چې دلړم ہاں بولے پائلٹ سارا بجا ادھر کئی آئی دے تھا کور ودا تھا والا مارا تو ماشاء اللہ خوشی خوشی جا 24 گھنٹے میں بادشاہ نے تو بے نہ کل لجڑنا دوا گانے کیا او کچ دا سے کمائی نے در کئی الحمدللہ وہ وڑا سٹیٹو بادشاہ با منے یار خیر دی بے نمبر ہوتا شیخ زائد اللہ پاک تے جنت الفردوس نصیب کی یقینو منا کھلی قانونانی سیدی ہر سڑائے پچھے خوش تھا یہ چوانے ٹینشن چاہتے نستا جا ما سرا شورو بیا موزو مشہورا ہوں یوٹیوب چا بیا راجو ہو ہاں سبابا بیا ما غوڑو خو بیا ما من دونو ہاں